ہنجان دادی راوتی مو دروان ہم ہاں بس صرف ویٹ کو مرور میں گاڑی بوتل دی کیا قسمه گاڑی راولی کنه در زما نہ نہ خدای دې نه کی خپل ټوڑی در اثر ټوڑی بدک دوس برا اور اسی او در غلم پته زما دی چکن چوک کی ویٹو کدر علم ساده سړیا چکن چوک چکن چوک چکن چوک نه پیجنی کله کسه د شو د غانو خبرې کې چکن چوک تو څنګه نه پیجنې چرګانو چوک وته پښتو کې وای دکه دې دار علامه ادار علامه هلو ها کاکا جو کاکا بده نیکي کاکا چاته وای زما نیکه پورې مراسه ها ایکسکیوز می زه چې زو ها چرته زی دا خو راته وای کنه چکن چوک چکن چوک دا کوم زی دی ته چکن چوک نه پیجنې نه یاره خدایا پاک دا څه ساده دنیا کې پیدا شوی ما دینه خو چې نو منو خوا چکن چوک نه پیژنې چرګانو چوک ته وای مړه نو خو صاحبه خبره کوه کنه چې د چرګانو چوک ته ځمه نو ته وسره ته وای چکن چوک زه تکې نه راځه کاکا تعلیم خکې